أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سورة النساء چې دې صورت کې تقریبا زنانو سره ډیر زیات متعلق دي او ډیر تفصیلی احکامات دي بګي چټولو کې غټ مسائل میراثو سره متعلق او بیا یتیمانانو جنکو سره متعلق او بیا د هغې نه بعد د هغې چې کوم حقوق دي فرضي مهر دی هغې سره متعلق او د هغې په ضمن ضمن کې الله پاک مونږ و تاسو ته هم سړو ته هم پکې بعضی هدایت بیانوي اگر چې سورة النساء دی چې د هغې نه مخکې تاسو وي د غټو غټو ګناهونو نه به ځان ساتي او پرون بی بیانو ته بیانو شو چې تاسو د هغې خبرو تمنا مه کوئ چې سړو ته الله پاک دا غوروالی ولې ورکړی دی. سړو ته ځکه الله غوروالی ورکړی دی چې هغوی عقل سیوا دی علم یې سیوا دی د هغې دپاره ځان له ثواب دی ستاسو دپاره ځان له ثواب دی. او پرون بیا د هغې نه بعد بیانو شو چې د هر انسان دپاره مونږ شاته اولاد ګرځولی دی مونږ ته عربی کې حسبه وایو او پښتانه ورته کوئ کې وارثان وایي. الله پاک وفرمایل څوک هم چې وفات شي د هغه نه شاته وارثان پاتې اغید به پخپل باندې سی ملاویږي. او بیا پرون یو آیت منس کې خزب شو چګای کې موږ ته منسوخ وایو چې شروع د اسلام کې دا طریقه و چې دوه ملګرو بخپل منس کې قسمونه خوړه چې ته به ما سره ملاتړې زه به تا سره ملاتړې نو بیا به دغه رنګ میراث کې مغه تشپګم عیسی ملاوی دا شروع د اسلام کې دا طریقه و. اخر کې چې کله میراث او احکامات نازل شو بیا دا برونی آیت د حکم به اعتبار سره منسوخ دی. اوس نه الله پاک سړو مرتبه بیانې په شریعت کې د سړو ډېر لوی مقام دی د ښځو په اعتبار سره سړو ته الله پاک ډېر غوروالی ورکړی دی او دې آیتونو کې الله پاک د هغې تشریح بیانوي. یو الله پاک سړي ته غوروالی په دې وجه ورکړی دی چې دی به د قوم او دارنګې دی به د کور مشري کور کې به اډر د ده چلیږي کوئی که چې کوم جایز مطالبات دي به د ده برابریږي. او دویم ځکه الله پاک سړي ته غوروالی ورکړی دی په ښځه باندې چې خرج کوونکي به سړی وي بهر چې څومره مزدورۍ والا خبرې دي نان نفقې والا خبرې دي مهر ورکول دي دا ټولې په سړی باندې لازم دي. یعنې کوئی کې بهر چې کوم ګټې وټې والا لین دین دي دا لازم دي په سړی باندې نو دغې دوو مرتبو د وجه نه الله پاک سړو ته کوئی کې په ښځو باندې مرتبه ورکړې ده ځکه دې آیت کې الله پاک د هغې تشریح بیانوي. الرجالو نارینه و ته نارینه چې دي قوامونه دی به حاکمانی یا مسلطونه دی الله پاک مسلط کړي دي علی النساء په زنانو باندې په دې خبره باندې چې یؤدبونهن دا سړی به ادب ورکوي دی خپلو زنانو ته. الرجالو قوامونه سړی نگرانان دي سړی حاکمان دي علی النساء په زنانو باندې د سړو مرتبه ډیره زیاته سیوا ده. حدیث مبارک کې هم دې تشریح ډیره زیاته راغلې ده چونکه سړو باندې یو وخت هم داسې نشته چې سړو ته پای کې مونځ معافي ځکه مرتبه سیوا ده. ښځو ته په میاشت کې چې کومه ماهانه بیماری راځي دارنګه د اولاد د پیدایش نه پس چې کومه بیماری هغې ته راځي هغه ټیم کې فرضي عبادت هم هغه کوئ کې نشي کولی نو ځکه مرتبه کمه ده. دغه رنګې میراثو کې هم د هغې مرتبه کمه ده سړی مرتبه سیوا ده. دغه رنګې ګواهۍ کې هم چې یو سړی وي دوه زنانو سره ګواهۍ نه وایي کې دا برابرې دي ځکه د هغې مرتبه کمه ده او د سړو مرتبه هر ځای کې سیوا ده. نور هم دې نه ما سیوا په زرګونو احکامات دي چې کوئی کوي کې سړی غوره دي په زنانو باندې لکه امامت دا مسله څونه قیمتي مسله ده. ښځه چرتم امام نشي جوړی دی ښځه چرتم په شریعت د نبی علیه السلام کې امام نشي جوړی دی دا فوقیت الله پاک سړو ته ورکړی دی نو کوئی کسه کته سړو مرتبه سیوا ده په زنانو باندې. دغه رنګې اذان چې کوم شریعت د نبی علیه السلام دی اذان به صرف نارینه وي د زنانو اذان بالکل په شریعت کې غیر معتبر دی په اذان څومره لوی مقام ملاویږي انسان ته هغې دي نه کوئی کې زنانه محرومه دي. دا رنګې خطبه د جمعې برس د هغې چې کوم فضایل راغلي دي د هغې منځ کې چې کومه ناسته ده د هغې ځان له فضایل راغلي دي د هغې په وینا ځان لاجر دی د هغې په اورېدو ځان لاجر دی. نو خطبه به صرف سړی وي ښځه نشي ویلې هغه مقام کوئی کې زنانو ته نه حاصلېږي صرف سړو ته حاصلېږي. دا رنګې خلیفۃ المسلمین
د مسلمانانو مشر به چرم زنانانو جوړیږي. حدیث مبارک دی په دې زبانې سړی به جوړیږي اگر چې خلاف ثابت دی پاکستان لرا چې دا دی ډېر ظلم گئی. بخاری شریف روایت دی حدیث مبارک دی حضور پاک السلام فرمایل لن یفلح قوم هغه قوم به چرته هم کامیاب نشي ولو امرهم الی امرات چې کله به دې باندې زنانه مشره جوړه شي لکه هغه زمانه کې او دې زمانه کې بعضې وخت کې کوي هغه زنانه په دې سرکاري محکمو کې ناست دي. حضور پاک علیہ السلام دا ارشاد فرمایلی دی بخاری شریف روایت دی چې قرآن بسې دویمه د هغې مرتبه ده لن یفلح قوم هغه قوم به چرته هم کامیابي ونه مومي چې ولو امرهم الی امرات په دې باندې مشره په دې باندې حاکمه دا زنانه چې کله مسلط شي هغه قوم به چېرې خیر والا روز ونه مومي. نگوی که اللہ پاک سڑو تا غروالی ورگڑ دے دکہ سڑی با حاکیم جوڑی دی شی او زنان حاکیم نی شی جوڑی دے دارنگ قاضی دارنگ نبوت نبوت دا سڑو کے ملاوی گی او سمر پیغمبران چی تیر شوی دی ٹھول سڑی تیر شوی دی پیغمبرانی گوی که زنانو کے دانی شی تیرے دے دی وجن اللہ پاک سڑو تا دیر لوی مقام ورگڑ دے جہاد تا بس صرف سڑی جی زنان جہاد تا نی شی تلی سونا قیمتی مقام دے اللہ غی کہ وہ اصلی شریک دی او دارنگ زنان پائی کی شریک نہیں دی زکہ اللہ پاک دل توئی الرجال ناری نجی دی قوامون دی با حاکمانی دی با اچت و مرتبو والی علن نسائی پا زنانو بانی پا دی وجہ بانی چی یو ادبون هن دا ناری نبا ادب بیانی دی خفل زنانو تا بی ما پا دی وجہ اللہ پاک دی سلول غروال ورکڑ دی بی ما فضل اللہ پا سبب دی چی غروال ورکڑ دی اللہ پاک بازو هم بازی سلو تا علا بازین پا بازو زنانو بانی اے بالعلم والعقل د سړی علم هم سیوا دی د سړی عقل هم سیوا دی په نسبت د زنانه سره چې د هغه علم هم ناقص دی عقل هم ناقص دی ځکه حضور پاک علیه السلام د ارشاد فرمایلی دی یو د سړي دغه مرتبه ده. دویمه و بما په دې وجه الله پاک سړو ته غوروالی ورکړی دی چې انفقوا من اموالهم دا سړی به خرچه کوي علیهن په دې زنانو باندې من اموالهم د خپلو مالونو نه د کور چې کومه کرایه ده په سړي باندې ده دارنګه د دې نان نفقه سکنا څومره چې خرچې دي خوراک او سکاک سره دا غیر لباس سره دا ټول به سړی برداشت کوي نه کې زنانه ځکه الله پاک سړي ته مرتبه ورکړې ده په زنانو باندې. مخکې الله پاک د زنانو صفت بیانوي ټولې بیبیان دغه رنګې نه دي هرو بیبیانو کې نیکان شته دي بدان شته لومبی الله پاک د نیکانو بیبیانو تذکره بیانوي. پس صالحاتو نیکې زنانه هغه دي چې قانتاتون دی تابعداري کوونکي دي د خپلو خاوندانو اے مطیعاتن لازواجهن قانتاتن پس هغه بیبیانې چې کومې تابعداري کوونکې دي د خپلو خاوندانو او حافظاتن دا بیبیانې خپل ځان ساتونکې دي حفاظت کوونکې هم دي للغیب په وخت د غایب کېدو د خپلو خاوندانو کې چې خاوندان غایب دي کاروبار ته تللي دي یا جهاد ته تللي دي یا تبلیغ ته تللي دي یا حج ته تللي دي هر نیک مقام ته چې تللي دي دا بیبیانې په کور کې ناست دي ګویا کې د خپل ځان هم حفاظت کوي او د خاوند د مال هم حفاظت کوي دارنګ دغه چې کوم اولاد د هغه هم حفاظت کوي دغه دغه کې حافظات پیری کوي. فص صالحات هغه بی بیان نه کوي چې قانتات تابعداري کوون کی دي او حافظات حفاظت کوون کی دي خپل ځان للغیب په وخت د غیب کېدو د خپل خاوندانو کې ای ل فروج هن د خپل شرمگاونو د خپل شرمگاونو د خپل ستر داسې پرده ساتي لکه کوم وخت چې کور کې خاون موجود دی ای غیبت ازواجهن بما حفظ الله په دې وجه چې دې خزو د الله پاک توفیق د حفاظت ورکړ دی چې ګستا خاون په کور کې موجود هم نه دی غلط تعلقات چا سره مقایمه وا د خاون په نشتوالي کې هم د خپل شرمګا او د خپل حیا خیال ساتل دا ډېره ضروري مسله ده. حضور پاک علیه السلام ارشاد فرمایلی دی کوم انسان ته چې دنیا کې سلور سیزونه ملو شو کوم انسان ته چې دنیا کې سلور سیزونه ملو شو دې انسان ته په دنیا کې جنت ملو دی آخرت کې خو به شکه ملو دی کوئی کہ دنیا مال اللہ پاک کہ جنت کڑی دی آغا سلور سی بات حضور پاک علیہ السلام دایت کڑی دی کم انسان تا چی با دنیا کی شکر وارز لو ملو شو پا لکل خبر وانی راجی کی بس شکر دے و شکر دے ار مسئلہ کی بس شکر دے کہ نیشتا نوم شکر دے اگشتا نوم شکر دے خدا دے کم خلقو کی دا صفت موجودی نگوی کم کس چی با دنیا کی دا صفت ملو شو چی با آر خبر وانی شکر رو باسی که خم ملو شو که خراب ملو شو دا سے کس تا کوئی کہ دنیا کی جنت دے آخرت کی خو بیشہ کا جنت دے او دا صفت غواری ملا پاک. دویم هغه انسان ډیر کامیاب دی چې چاته په دنیا کې ذکر والا زبان ملوش او دا ډیر کم خلکو ته نصیب کیږي نه بس سړی کاروبار کې لګیا دی ډرایونګ کې لګیا دی یو بل ځای کې خپل استعمالي ګلاس استعمالي کی چې ډیر کم استعمالي کی هغه ځای کې فوراً ذکر کو
لکم انسان چې دنیا کې ذکر والا جب ملو شوا دی انسان ته دنیا کې جنت ملو دی آخرت کې هو به شک ملاوی دریم چې کوم انسان نبی علیہ السلام یاد کړی په مصیبتونو باندې هغه بدن صبر کوي که تکالیف پہ راضی بیماری پہ راضی خفگان پہ راضی خوشحالی پہ راضی پہ دی ار خبر بانے صبر گئی نگوئے کی مصیبتونو بانے صبر کو ان کی بدن چاہتا ملو شو دا سے کس دنیا کے جنت ملو دے آخرت کو بخام خام ملاوی گی او سلورو میں یاد کردے دا آغا انسان چاہتا غد بی بی ملو شی او دا سی بی بی دا خاون پہ عدم موجود گئے کہ چرم خیانت نگئی خاون دے کور کی نشتا قیمتی سفر کے دے یا کاروبار تا تلے دے یا رخوا تلے دے غم خاتے بسے جہاد کے دے تبلیغ کے دے حج کے دے عمرہ کے دے داغ پر نشتوالے کے داغ دمال ہم حفاظت گئی دخبر حیام حفاظت گئی ویدا سلور سے سنے چاہتا ملو شو دنیا کے مغت گوئے کے جنت ملو دے او آخرت کے مغت گوئے کے جنت ملو دے نفس صالحاتو حغنی کی بی بیانے چے قانتاتن تابداری کون کی دی حافظاتن او کم زنانا چے دزان حفاظت کون کی دی للغیب پا وقت غائب کی دو دخبر خواندانو کی بیما پا دی وجہ حفظ اللہ ہو چے توفیق و رکل دے اللہ پاک دے زنانو تا دا دی خپل زان دا حفاظت چے تو با دخبر زان حفاظت کے حدیث مبارک کے رازی چے کم زنانا نافرمان دا مخ کی آیت کرا روان دا چے کم زنانا نافرمان دا دا خواند اطاعت تا نرازی د دې نفلی عبادت الله ته بالکل قبول نه دی اگر چې فرضی الله ته قبول لې که حج دې کدارنګ فرضی روزه دا که زکات دې کوموز دې نفلی عمل چرې الله ته نه دی قبول د نفلی اعمالو په ځای باندې مشکا شریف روایت دی الله جل نبی صلی الله فرمایلی دي دې ته حکم دارې چې د خپل خاوند تابعداری کوه کمې زنانه چې د خاوند اجازت نه بغیر نفلی روزه ونیولا په دې روزه باندې دې خځه بالکل اجر نه ملاویږي مشکا شریف روایت دا په دې مسله کې د خاوند نه تفوس کی بیا پاتې شو دې نماسیو بهر وتل بغیر د خاوند تپوس نه ډیر لوی لعنت پی ویل شوی باغی زنانو باندې چې کوی د خاوند تپوس نه بغیر یا د خپل محرم نه علاوه چرته بهر وزي هغه زنانو باندې لعنت پی ویل شوی دی اوس دې آیت کې الله پاک دایي تشریح بیانې دا خو الله پاک صفات بیان کړو چې نه کی بی بیانې د خاوند تابعداری کوونکې او د خپل ځان حفاظت کوونکې د خاوند په موجودګۍ کې نه بما حفظ الله اوس الله پاک درې قسمه خبرې ذکر کړي چې کومې زنانه داسې دي چې داغي نافرمانی ده نو ډایرک پر باندې کوي ما زمونگا پختانو لنبی خبر پدی بانے عمل کو نہ لنبی نصیحت پکار دے اللہ پاک کری دا سو لنبی خود دا نصیحت ہوگے نصیحت پانے آگی کوئی کی خبر پانے ذر کوئی گی جو خلاف عادت کا رستہ میں ہدو گو اگر ٹیم وزر گزارا ہوگا خود آگی نہ فوراً مطلب نصیحت بیان کا نن دے داکارو کو یا نن زمان تا پوسنا بغیر ہوتے وے او دون وقت کرا لے دین اباتا تا نصیحت دے او ہو پکلا کا نصیحت چھ بیا چر اندہ سے عمل کرے زمانہ علاوہ ہونیشی یا دا رنگی دا پلان کی دے کور دا زمان پا آدم موجودے کرانیشی اگر جستا بھر سی خزما پہ موجود گئے کہ جس کا موجود نہیں تا کریں گے کور کے اسباب حضور پاک علیہ السلام گورے ویری دی نفعیزوہن لومبے گورے نصیحت را گرے دی چے وی زنانہ خلاف عادت کارو کو استاد طبیعت نہ خلاف لومبے گئے تے نصیحت دے نصیحت بنا گئی دی زر کوئی گی چے نصیحت بانے نہ کوئی گی نو بیا محل گورے دی روز را گرے دی تم کو بختانہ اول پاو اہل بانے عمل کو روز تو وال را گرے دی دوے مرتبہ کہ اللہ من تو وی دی بیا خپل بستر جدا کے د بستری جدا کے دو وجبانے دے دغت تکلیف ملاوی گی لگزان پہ ناغر زکا یو سو رضی یو سو دارنگی اپتنی با ادواب تیتری اپتی زان پہ ناغر زکا دارنگی دا محبت خبرو نگوئے کہ ایسرا بائی کار اختیارو دے بانے میں غیت اغت تکلیف ملاوی گی نوچے حیانا کا خزارا اوخیار خزارا ادھا خوان تابی دارے تا گوری فوراں دا خوان نبیا مافی مواری چنا پا نصیت بانے پوشوا او دارنگی تا دی بسترم جو داکلا بیام نبوئی گی درے ما مرتبہ کی بیا اللہ وی وزری بوہن تاسو یو وخی خود پختنو بخشان دینا وزری بوہن نا حدیث کے رازی ضربان غیر مبرج دا سی وحل نا چی سال لبیا تو پریشان ہے پی پاس پتالو نبانے گرزے او گوئے کہ دائی حائز بیا تو خراب کی نا وزری بوہن نا ضربان غیر مبرج ما سوا دا اڈو کی دا ماتولو نا ما سوا آگی دا نقصان ورکولو نا پدی بان مغی دا غڑا تنبی ملاوی گی بیا اللہ فرمائی کچر دی دری وانو خبرو کی یو خبر مانے معاملو کو تاو دا نصیتو کو خبرو منلا آگی نباس تا دی جاد نبغی شرطن بار نوزی یا تا دی بستر جدا گلتان مافیو گو خدا یا تا والا معمولی گوندہ کی گزار ورکو خبر بانے پوشوا دی دریو خبر نما سوا بول خوابی آمز ہے تا مونگا پختانا بیا گوئے کہ دا آگی نباس سوا کل طلاقو تزو کل یو خبر تا کل کنزلو تا کنزلی بکی اللہ فاک چرتم دی یادے کڑے مونگا چی غیرت کرا شو اپختو کرا شو بیا والا مورم رٹو خیال اندر دی خبر دا دا آگی خوین دن بیا رٹو دا آگی مور تا سد گناہ کردہ دا آگی پلار دا آگی رونا او بیا زبردستیم کو شریعت دی خبر بالکل تعالی اختیار نہیں در کرے تارنگ سنگ چ اللہ پاک ستان دی کا دا دا عرفات میدانو حضور پاک علیہ السلام چ کلمہ دینی منورین حج تراغلو بلا صحابہ دی ورسرا
بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ سره ده عرفات میدان دی زمانه کې خوش فکر نه وي صحابه یو یو خبر ذکر کړل دام لری عرفات میدان دی ګوره بیا رسول ده حضور پاک علیہ السلام دا عرفات په میدان کې ډیره قیمتي خبرې کړې وي او دا ګوره زما اخیری نصیحت دی یو نصیحت به ګدام کړو وی اتق الله فی حق النساء اے صحابه زمانه بعد زتا سن وی روانه ته زنانو ګوره ډیر خیال وساته دا زنانو چې تاسو دی ملکیت تراغلی دي تاسو پکې ویل دي چې په شریعت د نبی علیہ السلام سره تاسو به دې سره ظلم نه کوئ زما په شریعت تاسو نکاح تراغلی دي نو زما اخلاق ته وګوره بی بی سره ظلم نه کوئ او د دې دا شرمګاه چې تاسو لپاره حلال شوی دا تا به کې لفظ استعمال کړی دی په شریعت د نبی علیہ السلام سره او به دومره عوض خبر تا کړی دا نو دې سره ظلم نه کوئ او دا ټولې خبرې دا عرفات په میدان کې حضور پاک علیہ السلام صحابو ته ارشاد فرمایلی وي او اخر کې دا بیا فرمایل کچر یې وزنانه تاسو به دې خبرو کې اطاعت نه کوي نو تاسو یې وخې خو غیر مبرجن ما سیوا د هغې د اړوکو ماتولو نه ما سیوا د هغې د حایث خرابولو نه دی ګورې حضور پاک علیہ السلام صحابو ته د عرفات په میدان کې دا ارشاد فرمایلی دی العاقل وی تفیه الاشاره عقلمند ښځې له ګویا کې اشاره هم کافي ده نو په دې آیت کې الله پاک د هغې تذکره بیانوي واللاتی هغه زنانه تخافون چې تاسو یریږئ نشوزهن د هغې د نافرمانو نه تو ما خو بی بی کړه د نافرمانه ده زما خبر نه مني خو یې خراب دي اخلاق یې خراب دي زما نه ما سوا نور سره تعلقات ساتي نو الله پاک وی فعزوهن تاسو نصیحتو کې د خپل خزو ته اے فخوفوهن اغیره کې او یروي او علی باغی ته نصیحت کیږي چې موږ هغه ته فضایل بیانو چې فضایل کور کې نو بیانېږي او د بی بی فاطمی فضایل وته نه مهې دګه د بی بی عائشی فضایل وته نه مهې دګه دا رنګ د حضور پاک اسلام نه بی بیانې اب اغی ته مهې دګه علی باغی باندې نصیحت اثر کوي فوراً باغی باندې خبر نصیحت اثر نه کوي چې ته دې خوازي او داس دې خو رواني چرین باغی باندې خبر اثر نه کوي دا غیره به تپوس کې دونه وخت حکم دګه تیر کو او دا رنګ زمانہ دما تپوس ته ما سیوا به چرین غم خاطه ته نه زی زمانہ به تپوس کې دا رنګ استا کور ته بخوار دل رشک راځي تا سره به محرم زی مونږ دې خبر کې بالکل نه یو مونږ داس لاړ شو غی داس لاړ شي الله به کی دا کار مکه ولادی هغه زنانا تخافونا چې تاسو یریګې نشوزهن د خزو د نافرمانونا نفعزوهن تاسو نصیحتو کې د خپل زنانو ته خو په شریعت د نبی علیہ السلام سره کدی باندې عمل لګی نوهجروهن اے د نبی علیہ السلام امتیانو تاسو جدا شه د خپل بیبیانو نه فل مزاجع په زید سم لاستو کې پرات بستری دی اعتزلو الی فراش تاسو جدا والی اختیار کې په خپل بسترو کې د بیبیانو نه نکوه دی باندې سمیګی نه بیا وزریبوهن اکور کې دا حدیث مبارک دی غره مشکا شریف روایت دی تا کور کې د لرګي خام حساته وال بخیر دمه کې کور کې کله کله ساته دا ګوره حضور پاک رسول الله ویلي دي وی تاسو به کور کې داسې لرګي کور کې سوړان ساته د دې ګوره ډېر کټرو وی ا یری ګما پیدا موږ ته حضور پاک رسول الله ویلي دي او موږ ته مولوی سي فتوا راغله او دې کې ګوره سنت عمل برابرېږي دا چې کور کې پرو دي ا دې خپل روپ دي دا ورشه دې کوی کې سوړان کې يهود راو دا بدري بو هن تاسو بیا وه دې خپل زنانو لره خو په شریعت کې دنه دنه فإن أطعنكم پس کې چرې دی بی بیانو تابعداري وکړه تاسو الله پاک وی فلا تبغوا اے د نبی علیہ السلام امتیانو تاسو بیا مو تلاش کوي علیهن پدې زنانو باندې سبیلن سبل لارا چې دغه خبرو باندې عملو کو دی وته کنزلی مکوا بیا دغه خويند مرټه دغه مور مرټه بس ګوې کې خبر باندې عمل راغی فإن أطعنكم پس کې چرې دی بی بیانو تابعداري وکړه تاسو اے نارینو نو فلا تبغوا تاسو بیا مو تلاش کوي علیهن بدی زنانو باندې سبیلن اسبیس الزامنا ځکه چې الله دې ګورې ویني الله هم دا رنګ تاسو ونی لکه څنګه چې تی سره تاسو لوم کې ان الله کان علیا بشک الله پاک اوچت ذات دی ډیر صفات وال ذات دی کبیرن الله پاک ډیر لوی ذات دی نو فحذرو هو تاسو هم دا الله نو یریګې ابدی زنانو باندې اسبیس ظلم مکوي الرجالو سړی چې دی ناری نه چې دی قوامونا دین گرانان دی دی حاکمان دی علن نسائی پخفل زنانو باندی بما پا سبب دی وجی فضل اللہ بعضهم چی غوروالی ورکل دی اللہ پاک بازو سڑو تا علا بازن پا بازو بی بیانو باندی و بما او غوروالی ورکل دی اللہ پاک بدی وجا انفقو علیہن چه دا سړی با خرچی کوي په دې خلو بی بیانو باندې من اموالهم د خپلو خپلو مالونو نه پس صالحاتو پس اغنی کی بی بیانې چې قانتاتون تابعداری کوونکی دي د خپلو خاوندانو
حافظات او حفاظت کون کی دی للغیب دخاون پن موجود گے گے بما دهغ شرم گاہنو حفظ اللہ چھ توفیق ورکڑ دیتا اللہ پاک دہ حفاظت دے واللاتی او حغ زنانا تخافونا چھ تاسو یری گے نشوزہن داغیدنا فرمانینا واللاتی حغ زنانا تخافونا چھ تاسو یری گے نشوزہن دبد خویدہ غینا نفعزوہن تاسو نصیتو کے دیکھپلو زنانو تا او وحجروہن او تاسو جداوالی اختیار کے دیکھپلو بی بیانونا بالمزاجعی پخپلو بسترو سرا وزربوہن او تاسو بیاو خے دیکھپلو بی بیانو لرا فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ پس گجری دی بی بیانو تا بیداری اکڑاس تاسو اے ناری نو نبیا فلا تبغو علیہن سبیلا بیا تاسو متلاش کوے علیہم نا بدی خپلو زنانو باندی سبیلا سبل الاراد الزام ان اللہ کان علیا بی شک اللہ پاک دی رجت صفات والدی کبیرن دیل ویزات دی صدق اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمده سبحانک اللہم و بحمدک نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليه اللهم نور قلوبنا بالقران وزين اخلاقنا بالقران ونجنا من النار بالقران وادخلنا بالجنه في القران اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.